بسم الله الرحمن الرحیم د شرق رادیو تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو او ګرانو زده کوونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکت ګرانو زده کوونکو خوخه خوشاله يم چې یو ځل بیا زه همستان ځای ستاسو په چوپړ کې حاضر یم ګرانو زده کوونکو د تیر ورځې درس مو د سواد دوات تویزوی عین او غین توره چې په هر توری کې مو دو دو کلمې د تختې په سر تاسو ته ولیکلې او همدارنګه په هر توری کې مو لس لس کلمې چې مربوطه توره پکې راغلی وي کورنۍ دنده درکړو او دا مو درته ویلی وو چې خپل والدینو ته مور او پلار ته خویندې او ورونو ته هغه څوک چې ستاسو په کورنۍ کې په لیک او لوست پوهیږي هغه ته وښایئ تر څو چې نیمګړتیا ستاسو په درس کې وي هغه تاسو ته در په ګوته کړي انشاءالله د پخوا نه ډیر زیات لایق شوي یاست ورځ په ورځ لایقه کیږئ د پښتو لیک او لوست مو روان شوی انشاءالله داسې وخت به راشي چې د دریم صنف نه فارغیږئ ستاسو به هم لیک زدوی او هم به مو لوست زدی نو ګرانو زده کوونکو د نن ورځې درس زموږه د ف قاف کاف گاف لام او میم توره ده رازو د دې تورو اشکالو ته لومړنی توره چې نن ورځې موږ لولو هغه ګرانو زده کوونکو کوم توره ده د ف توره ده اول توره موږ لولو د ف توره دویم توره چې لولو هغه د قاف توره ده دریم توره چې لولو هغه د کاف توره ده څلورم توره چې لولو ګرانو زده کوونکو هغه د گاف توره ده پنځم توره چې لولو هغه د لام توره ده او شپږم توره چې لولو ګرانو زده کوونکو هغه د میم توره ده اوس ګرانو زده کوونکو رازو هر توری کې جوړه کلمې لولو معنا دا چې هر توری کې دو دو کلمې وایو هغه کلمې وایو چې مربوطه توری پکې راغلی وي فرق ګرانو زده کوونکو نه کوي چې کومه کلمه کې مربوطه توری د کلمې په پیل منځ او یا پای کې راغلی وي فرق نه کوي هر چیرته چې د مربوطه توری پکې استعمال شوی وي همدا کلمه صحیح ده مثلا د ف توری دو داسې کلمې وایم چې ف توری پکې راغلی وي مثلا لومړی کلمه زه وایم چې ف توری پکې راغلی وي فیل فیل کلمه او یا ورسره یو بل لغه اضافه کومه لیکم فیل مرغه خو پیژنئ فیل مرغه بله کلمه ګرانو زده کوونکو هغه څه ده هغه د معارف کلمه ده معارف نو فی توره دلته د کلمې په پای کې راغلی او دلته د کلمې په لومړي سر کې راغلی نو ګرانو زده کوونکو اوس جوړه کلمې د قاف توری چې پکې راغلی وي هغه کلمې څنګه کومه هغه کلمې لیکمه لومړی کلمه چې زه د قاف پکې راغلی وي هغه د قلم کلمه ده کومه کلمه ده ګرانو زده کوونکو قلم کلمه یو بله کلمه چې زه لیکم هغه کومه کلمه ده د برق کلمه ده کومه کلمه د برق کلمه ده نو د قلم په کلمه کې قاف توری د کلمې په پایل کې راغلی چې زه ترې په شین قلم کرخطا وکم او د برق په کلمه کې قاف توری د کلمې په پای یا په اخره برخه کې راغلی رازم کاف توری ته ګرانو زده کوونکو د کاف توری په آواز خو تاسو پوهیږئ چې آواز یې ک دی آواز یې څه دی کا شکل یې دا دی او کافی نوم دی د هر توری هر توری مو داسې تشریح کړی تاسو په دې باندې بلد یاست نو کاف توری هغه کلمې وایم چې کاف توری پکې راغلی وي لومړی کلمه چې زه لیکمه هغه کومه کلمه ده کوتره کوتره داسې کلمه ده ګرانو زده کوونکو چې کاف توری په پایل کې راغلی او یو بله کلمه لیکمه موږک نو موږک هم یو داسې کلمه ده چې کاف توری د کلمې اخره برخه کې راغلی چې دلته کاف توری په پایل کې راغلی او دلته د کاف توری د کلمې په اخره برخه کې راغلی
بل داسې دوه کلمې نورې لیکم چې د ګاف تورې ګرانو زده کوونکو پکې راغلی، لکه ګل. څه شی؟ ګل. ګاف لام ګل. بله کلمه چرګ. چرې ګاف چرګ. نو د ګل په کلمه کې ګ توری چیرته راغلی؟ د ګل په کلمه کې د ګاف توری یا د ګ غږ د کلمې په پایل کې راغلی، او د چرګ په کلمه کې ګاف توری د کلمې په آخره برخه کې راغلی. همدارنګه د لام توری دوه کلمې چې زه پکې جوړوم، هغه لومړی کلمه د لمن کلمه ده، لمن، او بله کلمه د فیل کلمه ده، ف ی لام فیل. د لمن په کلمه کې لام توری د کلمې په پایل کې راغلی، د فیل کلمه کې لام توری د کلمې په آخره برخه کې راغلی. نو ګرانو زده کوونکو، اوس د میم توری کې چې کومې کلمې استعمال شوي، د میم توری کې هغه کلمې وایم چې میم پکې راغلی وي. لومړی کلمه مرغه، میم ر غین ګرده مرغه، او بله کلمه سلام. نو په مرغه کلمه کې د میم توری د کلمې په پیل کې راغلی، او د سلام په کلمه کې میم توری د کلمې په آخره برخه کې راغلی. نو ګرانو زده کوونکو، اوس تاسو راته داسې کلمې ووایئ چې فی توری څنګه وي؟ فی توری پکې راغلی وي. یوه کلمه داسې راته همدا اوس ووایئ فی توری پکې راغلی وي، لکه څه شی؟ آفرین. یوه بل توری تاسو راته ووایئ چې قاف توری پکې راغلی وي، لکه قلم یا برق. داسې یو کلمه بغیر د دوه کلمو نه تاسو راته ووایئ. آفرین. بله کلمه د کاف، داسې کلمه راته ووایئ چې کاف توری پکې راغلی وي. کوتره موږک مه وایئ، داسې کلمه ووایئ چې کاف توری پکې راغلی وي غیر د دوه کلمو نه. آفرین. بله کلمه ووایئ چې د ګاف توری پکې راغلی وي، لکه ګلاب. آفرین. بله کلمه راته ووایئ چې لام توری پکې راغلی وي د دې دوه کلمو نه علاوه، دا دوه کلمې راته مه وایئ. آفرین. لمونځ. آفرین. بله کلمه راته ووایئ چې میم توری پکې راغلی وي، سر، منځ او پای کې فرق نه کوي چې هر چېرته راغلی وي. آفرین. میوند. ملاله. بل مسکا. بل مینه. بل آفرین. نو ګرانو زده کوونکو، کورنۍ دنده مو دا شوه چې په هر توری کې به لس لس کلمې څنګه کوئ؟ جوړوئ. ګرانو زده کوونکو، راځو متن ته. د متن نه مخکې لومړی درې کلیدي کلمې وایو چې په درس کې همدا درې مشکلې کلمې دي. که چیرته تاسو په دې درې کلیدي کلمو باندې پوه شوئ، نو انشاءالله په درس کې تاسو ته مشکل نه پیدا کیږي. لومړی کلیدي کلمه چې ده، هغه اغزن بوټی دی یا اغزن بوټی. ګرانو زده کوم، تاسو اغزن بوټی پیژنئ چې اغزي لري؟ هغه بوټی چې اغزي لري هغې ته اغزن بوټی وایي. لکه ګلاب چې ګل کوي، ګل نیسي، د ګلاب ګل. تاسو د ګلاب ګل وګورئ، په دې شاخونو کې اغزي لګېدلي، دا خپله یو اغزن بوټی دی. نور داسې ډیر بوټی دي چې هغه اغزي لري. تاسو د بیرې ونه وګورئ، هغه په خپل شاخونو کې اغزي لري. بیړه. بله کلمه ده ګرانو زده کوونکو، بیړه. بیړه چې ته وایي؟ بیړه وایي ګرانو زده کوونکو چالاکۍ ته، عجله ته. یو کار ته کوي، مثلا تا ته یو چا زنګ راوهوتي، ته ښار ته راشه، د مخابراتو چوک یا د تلاشۍ چوک ته راشه. ته څه شی کوي؟ ته په منډه په چالاکۍ باندې وروانې. یو سړی تا نه پوښتنه کوي، هلکه چیرته ځي؟ ته ورته وایي زما بیړه ده، یعنی زما ضرور کار دی، په چالاکۍ باندې وروانې ما. دې چالاکۍ ته چې وایي؟ بیړه وایي. بله کلمه وژغوره. وژغوره معنی وساته. قصه به تاسو اورېدلې وي چې یو میږی په اوبو کې لویدلی و، او هغه لامبو نشو وهلی. کوترې پاڼه راغوڅه کړه او میږي ته په ډنډ کې واچوله تر څو میږی پرې راوخیږي. نو کوترې میږی څنګه که؟ وژغوره، یعنی بچې که، وی ساته. د مړ کېدو نه څنګه که؟ وی ساته. نو ژغورل بچ کېدل. وژغوره بچې که، وی ساته. نو ګرانو زده کوونکو، راځو متن ته.
تاسو ګرانو زده کوونکو خپلو تلویزیونو ته وګورئ، سکرین ته وګورئ. سکرین کې عنوان څه شی دی؟ ښه ملګرتیا. تاسو ګرانو زده کوونکو لومړی په چوپه خوله ورته وګورئ، وروسته یې ما پسې تکرار کړئ. زه یې وایم تاسو غوږ ونیسئ، دوهم ځله چې وایم ګرانو زده کوونکو تکرار کړئ. ښه ملګرتیا. په یوه ځنګله کې فیل مرغه، کوتره او موږک اوسېدل. یوه ورځ د فیل مرغې یو بچی په اغزن بوټي کې بند شو. د فیل مرغې بچی ژړل. کوتره په بیړه موږک ته ورغله، ورته ویې ویل د فیل مرغې بچی په اغزن بوټي کې نښتی دی. چرګې راته ویلي و موږک په غاښونو بوټي پرې کولی شي. کوترې موږک پر خپلو وزرونو کیناوه. هغوی د فیل مرغې بچي ته ورسېدل. موږک اغزن بوټی په غاښونو پرې کړ. د فیل مرغې بچی یې وژغوره. کله چې فیل مرغه خبره شوه، کوتره او موږک یې خپل ښه ملګري وبلل. نو ګرانو زده کوونکو، راځو اوس د کتاب متن ته. تاسو یې ما پسې اوس تکرار کړئ. عنوان څه شی دی؟ خې ګرده هیڅ یو ځای شي. خ میم لام ګاف ری تی ی الف یوه کلمه ده. میم لام مل ګاف ری ګر تی ی الف ملګرتیا. ښه ملګرتیا. په یوه ځنګله کې فیل مرغه، کوتره او موږک اوسېدل. یوه ورځ د فیل مرغې یو بچی په اغزن بوټي کې بند شو. د فیل مرغې بچی ژړل. کوتره په بیړه موږک ته ورغله، یعنی په چالاکۍ موږک ته ورغله. ورته ویې ویل د فیل مرغې بچی په اغزن بوټي کې نښتی دی. چرګې راته ویلي و موږک په غاښونو بوټي پرې کولی شي. کوترې موږک په خپلو وزرونو کیناوه. هغوی د فیل مرغې بچي ته ورسېدل. موږک اغزن بوټی په غاښونو پرې کړ. د فیل مرغې بچی یې وژغوره. کله چې فیل مرغه خبره شوه، کوتره او موږک یې خپل ښه ملګري وبلل. نو ګرانو زده کوونکو، چې د فیل مرغې بچی په اغزن بوټي کې نښتی و، او چا ورسره کومک وکړه؟ کومک ورسره کوترې او موږک وکړه. نو د درس مفهوم څه شی شو ګرانو زده کوونکو؟ د درس مفهوم دا شی شو، تاسو سکرین ته وګورئ، کوترې او موږک له فیل مرغې سره مرسته وکړه. فیل مرغه خوشحاله شوه. نو مرسته کول د هر چا د خوشحالۍ سبب ګرځي. ګرانو زده کوونکو، تاسو چې کله یو ملګري سره همکاري وکئ، کومک ورسره وکئ، نو د هغه د خوشحالۍ سبب ګرځي. مرسته کول ښه کار دی. د هر همصنفي سره مرسته وکړئ. په لاره کې سپینګیری بابا سره کومک وکړئ. اوس راځئ ګرانو زده کوونکو، مرکبې کلمې. چې مرکبې کلمې څه شي ته وایي؟ مرکبې کلمې لومړی در پیژنم. مرکبې کلمې دوه ساده کلمې چې سره یو ځای شي ګرانو زده کوونکو، او یو معناداره کلمه ترې جوړه شي، نو دې ته څه وایي؟ دې ته مرکبه کلمه وایي. لکه څه شی؟ تاسو تختې ته وګورئ. خوشحال مینا. خوشحال جمع مینا. مینا دواړه چې یو ځای کما، نو څه ته جوړیږي؟ یوه کلمه ته جوړیږي. لیکما خوشحال مینا. خوشحال مینا. نو دوه خوشحال ځان ته معنا ورکوي. مینا خوشحال، یو سړی خوشحاله وي. مینا کور ته وایي. نو دواړه چې یو ځای کوم، خوشحال مینا د یوې منطقې نوم ته جوړیږي. بله کلمه ګرانو زده کوونکو لیکما شین. شین جمع دند. دند
چې کله دواړه یو ځای کمه یو کلمت جوړیږي شین دند شین دند نو شین دند ګرانو زده کوونکو د یوې د هاوس نوم دی بله کلمه ګرانو زده کوونکو جلال جلال جمع آباد او دواړه چې یو ځای کمه کومه کلمه تی جوړیږي جلال آباد کلمه جلال آباد جلال دی یو نفر نوم دی آباد یعنی یو منطقه آبادی جلال آباد یو منطقې نوم دی ګرانو زده کوونکو په دې هیله چې د نن ورځې درس مو په ښه شکل سره زده کړی وي زموږ د نن ورځې درس ګرانو زده کوونکو همدلته پای ته رسیږي د راتلونکي ورځې درس مو د نون او د نون توری دی د نون او د نون توری چې په راتلونکي ورځو کې به انشاءالله ولولو نور مو پاک او سپېڅلي رب سپارم د خدای په امان.